ننګرهار یو له ګڼ نفوسو ولایتونو څخه دی. تیر ځل د کرونا څپې پکې ډېر شمېر ناروغان درلودل. د دویمې څپې په راتګ سره دلته بیا یو ځل د کرونا د ناروغانو شمېر زیات شوی او د لا زیاتېدو تشویش شته. خاریان یو شمېر له کرونا په تشویش کې دي، خو ګڼ نور د خپل ژوند په ورکه پسې په لټه کې د کرونا په اړه بې پروا دي. کرونا وایرس بیا راشي، اندېښنه دوی لري، خو ولې داسې خاص پاملرنه نه کوي او دوی دا کوم لارښوونې چې دغه په ځان باندې نه عملي کوي. نو باید چې دغه لارښوونې چې کومې دي، ډاکټران چې کومې دا لارښوونې کوي، دغه باید عملي شي، ماسک واچول شي او د ګڼې ګوڼې څخه ځان وساتي. دا ناروغ همدا اوس د ناروغۍ په بستر پروت دی. پوښتنه مو ترې وکړه چې څنګه پرې اخته شوی. ټولنه هم زموږ داسې ډېر د دې خیال نه ساتي، ماسک هم نه اچوي او که چا سره روغبر نه کوي. ځینې کمیونیټي یا ټولنې مشکلات هم دي، نو دغه فکټورونه کېدای شي چې دغه حالت کې ماته دا لګېدلی. د داخله ناروغیو ډاکټر ته د ورځې ګڼ ناروغان ورځي چې د کرونا علایم لري، خو غواړي چې عادي درمل نه ترلاسه کړي. تشخیص ته ونه رسیږو، ځینې خلک داسې هم کولی شي تمایل لري چې تشخیص هم نشي وایي، عادي خبره ده او بس یا مرقه یم یا مسلزقه یم او عادي دوا راکه کور ته لاړ شم. په هر صورت موږ هر مشکوک ناروغ ته د قرنطین توصیه کوو. حیات الله حمیدی د کرونا په تیره څپه کې دا ناروغي تیره کړې او له خلکو غواړي چې احتیاط وکړي. کرونا چې ده دا یو ساري مریض ده، یو بل د انتقالیږي او که څوک ونم وژني نو تکلیف ورکوي، سړی کمزوری کوي، سړی په تکلیفۍ. نو هیله ده چې هر یو خپل وقایوي لومړیتوب ته توجه وکړي او ځان دې وساتي. د عامه پوهاوي کچه هم دا ځل د تیر په څیر نه ده او خلک فکر کوي چې دا ناروغي نوره نشته. خلک د دویمې څپې د راتلو نه هم نه یېرېږي او داسې بعضې خلک داسې ګمان کوي چې دا کرونا وایرس نشته. کرونا وایرس شته، خلک یې اخته کړي دي، حتی خلک یې وژلي دي. مقصد باید تاسو احتیاطي تدابیر ونیسئ. د ختیځ چارواکي کله یوه خوا د تدابیرو د نیولو خبره کوي، خو له خلکو غواړي چې طبي لارښوونې عملي کړي. د تیرې میاشتې په نسبت باندې د د کرونا سرج او د کرونا هغه واقعیت چې کوم دی هغه زیات شوی دی، سل په سلو کې زیات شوی دی. نورستان کې هم دا صفه لا تر اوسه پورې نه ده لیدل شوې راغلې، خو ولې موږ امادګي موږ ورسره لرو، کاملاً امادګي لرو او بعضې کوي او سوداني اکسیجن بالونه موږ ورته پیشنهاد کړي دي. نور موږ کافي اکسیجن دمه لرو، بالونه لرو، خو ولې یو څه کمبود دي. دا باید لازمي وي چې ماسک باید استفاده وکړي، لاسونه په ورځ کې مواقع په مکرر ډول په صابون سره ومینځل شي. د ننګرهار مرستیال والی وای چې نه یوازې په مرکز بلکې په ولسوالیو کې هم د کرونا د دویمې څپې لپاره تدابیر نیولي. بیلابیلو ولسوالیو کې سیار ټیمونه ګمارل شوي دي. لس داسې ګرځنده ټیمونه په د ښوونځیو لپاره ګمارل شوي دي چې هغوی عامه پوهاوی کوي. د دې په خوا کې په تورخم کې هم د عامه پوهاوي ټیمونه ګمارل شوي دي. په ټول ختیځ کې د کرونا له پایله تر دې دمه ټول ټال 2301 تنه په کرونا اخته شوي، 1909 په ننګرهار، 400 په کونړ، 415 په لغمان او 114 په نورستان کې اخته شوي دي. تازه د ننګرهار په کرونا سنټر کې 50، کونړ کې 40، لغمان کې 8 او په نورستان کې 3 تنه بستر دي. دا هغه شمېرې دي چې رسمي ادارو سره ثبت شوي، ممکن اصلي ارقام له دې هم لوړ وي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار.